اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی متی روا حسی فزول زندگی متی روا حسی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی متی روا حسی فزول زندگی متی روا حسی فزول پدې دنیا چې دوکن شیرورا پدې دنیا چې دوکن شیرورا د خپل دین پکار کی تل اوس مشغول زندگی متی روا سی فزول زندگی متی روا سی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی متی روا سی فزول زندگی متی روا سی فزول در سره وخت ډیر قیمتي دی ګرانا و در سره وخت ډیر قیمتي دی د زندګۍ د تیرې دوست دکړه اصول زندگی ماتی روا سی فزول زندگی ماتی روا سی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی ماتی روا سی فزول زندگی ماتی روا سی فزول رب تا کوا هر وخت سوالونه ورب تا کوا هر وخت سوالونه چې شي زاري دي د الله په در قبول زندگی ماتی روا سی فزول زندگی ماتی روا سی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی ماتی روا سی فزول زندگی ماتی روا سی فزول د دین دعوت ورزهر چات کوا د دین دعوت ورزهر چات کوا ایزن کا خیل شیخ استبالا کپول زندگی ماتی روا سی فزول زندگی ماتی روا سی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی ماتی روا سی فزول زندگی ماتی روا سی فزول